السلام علیکم درنو کتونکو، هیله لرم چې ورځو خوشاله به. زه نواز زهیر د پروګرام بیسری سره تاسو ته د انګازی ټلوی ژن مخاطب یم. کتونکو څنګه چې زموږ پروګرام بیسری کې مونږ تاسو ته هغه عکسونه راوړو، هغه نظرونه تاسو ته ښایو، یا هغه دردمن خلق تاسو ته ښایو کوم چې د دې وخت او د معاشرې سپېړو ډېر بېرحمۍ سره وهلي دي او هغې په حقیقت سره ډېر بېسری دي. هم په دې نن پروګرام کې مونږ سره سپنه ماشومه کوم چې یقینا د هغې د والدینو دا یو خواب و یو سپنه وه چې دی به لویږي او دی به د دې وطن دپاره د دې معاشرې دپاره یو روښانه مستقبل لري. مونږ سره دا بچه موجوده ده سپنه چې د دې ماشومې د ژوند هم یو دردناک، یو ډیر د غم او یو د ډیر د سریکې سره تړلې داستان دی چې هغې به تاسو ته نن مونږ واضح کوو. د دې ماشومې په زړه کې سوری دی او یقینو کوي چې ما نه خو خپلو د خبرو هغه انداز هېر چې زه څنګه تاسو ته دا خبره واضح کوم، زه د ماشومه تاسو ته څنګه وښایم. خو چې دې سره د دې همزولې ماشومانې ما کومې وکتې او دې مې وکتله، نو دې اوس هم چې دی تاسو ته به کېدای شي آواز راشي سا سا اخلي، دونه تکلیف ورته وي یا دونه ورته هغه مونږ ورته لفظ وایو ظاهره کیږي چې دی وایي چې زم داسې وی کاش. مزید خبرې خو به د دې د والد صاحب سره کوو چې دوی کم حد پورې د دې د علاج دپاره تللي دي، دوی ته اوس موجوده د څه ضرورت دی او دوی سره د کوم مالی تعاون او مرستې ضرورت دی. خو د هغې نه مخکې به زه دا هم ویم چې که سپنا د والدینو یو سپنا پاتې شي، نو دې پسې به د داسې خلکو لاس کېدلی شي څوک چې هغه مالی وس لري، څوک چې په دې وطن کې شتمن دي، څوک چې د بل د ژوند دپاره د هغوی د موجوده د رهایش دپاره د موجوده د هغوی د مالی مرستې دپاره د اسباب او د مالی تعاون سبب جوړېدای شي. نو راځئ چې مزید د دې والد صاحب سره خبرې ترې وکړو. نور ستاسو نامه؟ زما نامه خو میران ګل ده. منډه تړله چې وس نه بس خبره ووته، نو بس هغې لکه ډېرې پیسې پې لګېږي او ډېر هغه پې لګېږي، نو موږ نه بس خبره وتلې ده. بس یاره دا کم نس کم بس پر شپږ وخت را شپږ شپږ نه دا زړه کې چې دا پیدا شو دا پیدایشي و بس علاج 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 هغه بیا چې موږ ته سم معلومات وشو نو هغې په زړه کې والیم بند دی، زړه کې سوری هم دی، پوه شوې؟ نو لکه خرچه پرې ډېره راځي، لکه موږ وس نه وتلې خبره ده. یاره موږ کم نس کم ډېره خرچه پرې وکړه که نه، خو لیکن بس موږ په دوایانو په دغو شیانو باندې ټیکېږي نه، او د اپریشن موسم شته نه. ډاکټر ورته اپریشن نه ویلي دي چې دا لازم وي اپریشن خامخا کېته. یاره کم نس کم چې اپریشن باندې چې کم یې اته نه لکه اتو پورې پرې راځي. نو موږ خو بس دغه غلی ژوند دی چې بس دومره ګټو کوو چې وږی ماښام هغه لراولو بچو لراولو، او بس دا لکه دا موږ ټیکسیانو چلو، پوه شو؟ هغه هم د دنتې والا ټیکسي دی، نو بس موږ پرې بس دومره گزاره روانه چې د کور لینډ دین هم پرې رواني که نه، او نور دې موږ نه بس دومره پالتو کېږي نه چې زه پې بچی له پې هغه وکم علاج وکم. کوم داسې سرمایه دار ته، کوم وزیر ته، یا کوم داسې حاکم ته خواست منت کړی؟ یاره دې په هکله مې چا تم نه دی کړی، خو لکه بس مجبور یو چې بس خامخا لازمي اوس دا وخت رالو تاسو اوسه پورې چې اوس وایې تاسو خپل آواز اوچت کې یا وغواړئ؟ نو بس چې څوک امداد کولی شي هغه په دواړو سترګو باندې، پوه شوې؟ موږ وایو اوس مجبوره شو ځکه چې اوس موږ بچی ته تکلیف دی، پوه شوې؟ او چې بچی ته هم تکلیف دی نو خامخا اوس هر یو سړي ته وینا کوو ځکه چې بغیر د دنه کېږي نه. نو نه سکول خو نشي ویلی، خپل ځان نشي ګرځولی، نو بیا سکول څه ووایي؟ نو بس د دا تاثرات دی چې بس ناسته ځان له ځان له مشغولېږي، چا سره کار نه لري، پوه شو؟ په زړه کې زور نشته چې دا مشغوله شي. څو قدمه درې څلور پنځلس قدمه والي، نو هغې پس په زړه کې سان نه وي بیا، پوه شو؟ بس حوصلې کوي. تاسو چاته خواست کول غواړئ؟ چاته خپل دا درد
رسول غواړي چې تاسو سره مالی مرسته وکړي. مونږ بس دغه ته خواست دی پوه شوې، مینې صاحب ته لکه سینیټر ته خواست دی پوه شوې، مونږ چې کوم یو قدري صاحب ته لکه ټولو مینګانو ته مونږ غره پوه شو خواست دی چې مونږ د بچې لاس ده وکړل شي. تاسو سره مالی مدد مونږ سره مالی مدد ته وکړلې. د بچې اوس سونو روپو باندې اپریشن کېدی شي چې هغې سره به دا صحت یاب شي. نو بس کم نه کم څوک ډاکټرانو وله کوي، څوک اتله کوي، څوک څنګه وي، څوک څنګه وي پوه شي. چې تاسو سره او اتله کړو په امداد وکړلی شي، نو بیا به سبنه بچې ښه شي انشاءالله. چې بیا ښه شي تاسو سبنه ماشومې اوسه پورې چې کوم طبي علاج کړی هغې تاسو سره څه کاغذونه څه ډاکومنټ شته؟ کاغذونه هم شته، هر یو شی شته. بس اخیری دغه کاغذونه دي د غلي دلته لیکلي دي پوه شوې، لکه د آپریشن هر یو شی نه لیکلي دي، دغه نه موجوده دي پوه شوې. نور یو ټول دا ریکارډونه او هر یو شی حساب کتاب یو ټول پراته دي، نو هر یو شی موجوده شته. د وطن کې داسې مخیر حضرات شته چې د هغې په وسطه باندې الله تعالی دا معاشره دا نظام قائم دائم ساتلی دی، چې هغوی کې ډېر اخلاص دی، هغوی کې ډېره مینه وفا ده د وطن، د دې معاشرې، د دې غریبو دردمندو خلکو لپاره. د هغې لپاره که تاسو خپل رابطه نمبر ووایئ، نو امید د رب تعالی نه چې څوک به داسې پیدا کړي چې هغوی تاسو سره مالی مرسته وکړي. ما نمبر خو چې کوم یو 0321 930 1925 0321 930 1925 کتونکو تاسو پننی پروگرام کې د سپنې چې کوم دغې د ژوند درناک دستان وغه تاسو اورېدو. مونږ خپله بذات خود زه د خپل چینل په تر باندې هغه سرمایدار وروڼو ته خاص کوم چې د دې معاشرې لپاره، د دې وطن لپاره، او اسپیشلی د داسې بېوسه خلکو لپاره درد لري، او هغې غواړي چې مونږ دې سره مرسته وکړو. خو هغې کې بنیادی شرط دا دی چې دا دوی ته ښکاره شي، نو مونږ خپل فرض ادا کړ چې هغې مونږ تاسو ته په سکرین باندې راوړل. تاسو کولی شئ چې دې سره مالی مرسته وکړئ دا هغې د دې ماشومې د ژوند د بچ کېدو دپاره. هغې په دې لړ کې مونږ د هغې سره مکمل تعاون دی. تاسو غواړئ چې د هغې سره مالی مرسته وکړئ، زمونږ د چینل په دې پروګرام کې په ویډیو باندې د هغې پرسنل کانټیکټس نمبر هم دی، او د دې چې کوم کاغذات دي، د طبي کاغذات دي، هغه هم چې دی د دې سره موجود دي. تاسو کولی شئ چې زموږ په ذریعہ باندې یا هغې چې کوم ذاتی نمبر ورکړی دی، هغې باندې تاسو هغې سره رابطه وساتئ او د دې مالی مرسته وکړئ. دې سره زه خپل پروګرام کې د پروډوسر کیسه فریدی عابد جان سمر سره د نغاړم اجازت چرته چې خاله.